لکه د ځان به وي او خوږ به نه وي، مړه جانان به وي او خوږ به نه وي، د سترګو تور به وي او خوږ به نه وي، د زړه ټکور به وي او خوږ به نه وي، د مینې اور به وي او خوږ به نه وي، اوربلې خور به وي او خوږ به نه وي، اواز د مور به وي او خوږ به نه وي، کشری رور به وي او خوږ به نه وي، د زړه درمان به وي او خوږ به نه وي، مړه جانان به وي او خوږ به نه وي. شکر دې ایمان لرم، شکر دې ایمان لرم، څنګ کې مې جانان لرم، شکر دې ایمان لرم، څنګ کې مې جانان لرم، هر سړی مې قدر کوي، هر ځای کې یاران لرم، شاتو کې دي شات یاران، دا مې د سوات یاران، شاتو کې دي شات یاران، دا مې د سوات یاران، جی جناب و جی یاران، دا مې د روجي یاران، دی د قدر وړ یاران، دا د باجه وړ یاران، ټولو کې د خوند یاران، دی د ملکن یاران، زړه سره پیون یاران، دا مې د مومن یاران، زړه ته مې راتیر یاران، دا مې د ګونیر یاران، ژوند له د مستۍ یاران، دا د ثوابۍ یاران، ما باندې چې ګران یاران، ادي د مردان یاران، زړه ته مې نږدې یاران، ټول د 400 یاران، سخته کې پکار یاران، دا مې د نوخار یاران، او سترګو کې کجل یاران، دا د بنو ګل یاران، ټولو باندې بر یاران، دي د پېښور یاران. عنوان دې دلته کې څوک خوشحالي نه کوي، خندا ګناه ده، دلته کې څوک خوشحالي نه کوي، خندا ګناه ده، دلته فریاد کولی نشي څوک جړا ګناه ده، او دلته بازار د ظلم ګرم دی، وفا ګناه ده، دلته ښکاره منافقت کېږي، رښتیا ګناه ده، دلته اوبه د زورورو پاس دیوال ته خیجي، دلته د بل په حق خوړو سړی کمال ته خیجي، او دلته کې جبر امریت جمهوریت تباه کو، دلته وحشي حاکمیت انسانیت تباه کو، دلته کې وخت د پاک وطن مقبولیت تباه کو، دلته بېشماره راهزنانو ریاست تباه کو، نو دلته کې عدل انصاف نشته، خونخانه جوړه ده، دلته پښتون ته بې قصوره بهانه جوړه ده، او دلته کې خادم زمونږ په مونږه بدماشي کوي، دلته څوکیدار اکثر زمونږه جیب تراشي کوي، دلته واکداران د کام په غوښو عیاشي کوي، دلته کې بدخوا زمونږ په مونږه بادشاهي کوي، نو دلته کې څوک په حرام نشته دی، قانون نشته دی، دلته کې ستړي زندگی د چا سکون نشته دی، او دلته کې اکثر په ملک نظام یهودیت راځي، دلته کې سحر ماښام په خلکو مصیبت راځي، دلته کې ټول عمر په قیامت پسې قیامت راځي، دلته قتلېدل دي بې ګناه، دلته شامت راځي، نو دلته کې فرعون یزید شمر سره یو شوي دي، دلته غل ډاکو قاضي عسکر سره یو شوي دي، او دلته چړې لاندې ژوندون دی، بدحالي ده د کام، دلته د هیچا عزت نشته، شرمنګي ده د کام، دلته په غم باندې بدله خوشحالي ده د کام، دلته راګیر دي بنده لاندې بندګي ده د کام، نو دلته څوک نشته مخنیوی چې د حالات وکړي، دلته به څوک وي چې پوښتنه د میراث وکړي، او دلته په دې خاوره بې ګناه جنازې ووتې، دلته د هر کوره په جړه جنازې ووتې، دلته د وړو زړو بلا جنازې ووتې، دلته بې حسابه د دنیا جنازې ووتې، نو دلته کې ځوانان ډېر دفن شوي بې کفنه دي، دلته پیغلې جاړي کونډې ناستې بې سخته نه دي، او اخري بنده چې دلته رښتیا ویل ګناه ده، خو رښتیا به وایم، دلته که هر څه وي پښتون یم صفا به وایم، دلته په کان د ظلم زور دا واویلا به وایم، دلته چې څه کېږي هم هغه خامخا به وایم، نو دلته صادق اصرار اظهار د بیداری کومه، دلته په چغه یو ټپه د ازادۍ کومه، دلته په چغه یو ټپه د ازادۍ کومه. اوس دا طرحي کلام دا نرخ مقرر کړی، د سرونو دام به کله راځي، نرخ مقرر کړی، د سرونو دام به کله راځي، د لیونو د خرڅېدو نیلام به کله راځي، او د غاصبانو په وردۍ خو تمغې ولګېدې، د غاصبانو په وردۍ خو تمغې ولګېدې،
سر ببرو د مهنت انعام بکل راځي د غاصبانو په وردی خو تمغې ولګېدې د سر ببرو د مهنت انعام بکل راځي ولاړ د هجر په غرمو یو بل ته وسوځېدو خلیل صاحب ته د ډالۍ وي چې ولاړ د هجر په غرمو یو بل ته وسوځېدو زمونږ دواړو د وصال ماښام به کله راځي او په دې امید د استبداد د تسلسل نه تېر شوم په دې امید د استبداد د تسلسل نه تېر شوم چې د دې جبر او ستم انجام به کله راځي په دې امید د استبداد د تسلسل نه تېر شوم چې د دې جبر او ستم انجام به کله راځي او ارباب صاحب ته دا یو شعر ډالۍ ډېر لیټ راغله د ژوند بې شماره اخترونه تېر شول هېر شول لاړل د ژوند بې شماره اخترونه تېر شول هېر شول لاړل د یار د مخې د اختر سلام به کله راځي او د ژوند سفر خو مې روان دی سر ته ورسېدو د ژوند سفر خو مې روان دی سر ته ورسېدو د محبت د آستانې مقام به کله راځي او د تورو شپو د هیبتناکو سلسلو په سینه د تورو شپو د هیبتناکو سلسلو په سینه بلال ته وایه د رڼا پیغام به کله راځي او د دې وطن په سندرغاړو یې جادو کړی دی د دې وطن په سندرغاړو یې جادو کړی دی اوس چاته وایي د افګار کلام به کله راځي ډېره ډېره